روزگارونه هم نشته دی. دا د کور کرایان هر څه بې سوره دی. ګاډو کارونه هم نشته دی ولاړ وره یې ګاډو مزدوري هم نشته دی. څنګه مردوری نشته؟ ستا خو د ازمري غوندې زوی ولې کار نه کوې یار؟ ښه خطرناک ګاډی یار. کومه دي مزدوریانې؟ السلام علیکم. هو پهلوان کاکا جوړې دا ستړی مشي په خیر عمر ماما جوړې صحتونه ښه دي قراري ده زوی له کابل کې سوره ډېر ټیم تیر کړ ته ترکیې ته تللی وې مړه دادا ته خبر نه یې دا مرسډیز خو مرسډیز دی کنه چې دا د مې پر تنګې خو دادا لیدلی دی کنه مړه دلته یو مار راووت هغه دی سر او ورو دی ګاډي مخې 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 ته کېده پوه شوې ورکوشو مې په لحاظ د خدای په لحاظ د قرآن پوه شي ته د هغه سوارلۍ راسره غرکې که څنګه سوارلۍ ډېره وډار شوه مې ډارېږئ مه زه درسره یمه پوه شي مار ته مې بس وروره ګورې پنځه شپږ روپۍ ورکړه مې دا واله په دې به چرته چوره وخورې او زه زما لاره پرېږده نور ته همدسې را روان شوم ته بچی ته چې ما هغه دروغجن وي ما هغه دروغجن یې مړې بچی هغه دروغو بورجې راوړه سیند کې لاوکه تاته دا در چې دروغ کاری لاړم مړه دا دروغو بورې نن دې سیند کې لاوکوم مړه مړه پهلوان وروره دا ځای به ډېر دروغ وایي د دروغو تعویذ ورته وکړه که نه دا څه خبره کوي مړه چېرته دروغو تعویذ کېږي ولې دي السلام علیکم. وعلیکم السلام. به دې بچې څنګه ناوخته کا مړه دادا خبر نه یې چې څنګه هغه سیند ته لاړم که نه د دروغو بورې مې چې څنګه کېښوسته او د سیند نه اوخره اوچت شو او منډې او ما منډې ایسته تې نه ونې ته وختم چې ونې ته وختم په څانګه تېنه کوشم هغه هم راپسې په څانګه راکوشم بیا مې منډې ووهلي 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 ایسه په یو دوکان نه نوتم ډېر تږی هم یو پیپسي مې وڅکله هغه هم راسره وڅکله بیا مې تېنه منډې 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 کړې لاړم په جومات نه نوتم هغه هم راپسې په جومات را نه نوتو وروره چې کتم مې بس نور خو زیاده پټېدو نو ایسه په لوټه کې ودانګل هغه هم راپسې په لوټه کې را ټوپ کړه بس تېنه د روټۍ په اخلو نه ده پاغې دی وته چې هغه راوته لکه یو نه خطا او ای بچی ته چې ما غ دروغ جنې ما غ دروغ جنې خطي جګ شخ دی دی وخه دا دا تاسو به خې یقین نه کی کی چړی لاړم دا پهلوان نه دا پوی کا کنه ماړه موږ د مصیبت نه خلاص کو ځانو دا بیا مرو را دسی کوي.